پاکستانی پوځ لخوا پر محسن داوړ د مرګونې حملې تازه جزئیات او د جنرال مبین غبرګون جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د شمالي وزیرستان په مرکز میرامشاه کې نن د ملي جمهوري غورځنګ ګوند مشر او پښتون سیاستوال محسن داوړ په یوه پیښه کې ټپي شوی او نور ملګرو ته یې مرګ ژوبلا اوښتې ده. د هغه یوه ګوندي ملګري رحیم داوړ ویلي چې نوموړی له یو شمېر پلویانو سره یې په سیمه کې یوه پوځي مرکز ته نږدې د ټاکنو د پایلو د اعلان لپاره په اعتراضي غونډه کې و چې امنیتي ځواکونو پرې ډزې کړې. د هغه په وینا په دې پیښه کې محسن داوړ او 14 ملګري یې ټپیان شوي او سالور ملګری وژل شوی دی. پر ټولنیزو رسنیو د داوړ خپاره شوی عکسونه ښایي چې هغه پر پښه لګېدلی. پولیسو پیښه تایید کړې او ویلي دي چې د داوړ د پلویانو او پولیسو ترمنځ د ډزو په تبادله کې درې پولیس وژل شوي دي. پولیس ادعا کوي چې محسن داوړ او د هغه ملګرو غوښتل په زوره پوځي چاوڼۍ ته ننوځي او د اجازت په نه ورکړل کېدو یې په پولیسو ډزې کړي چې پکې درې پولیس عسکر وژل شوي. خو محسن داوړ وایي پوځ غوښته چې د دوی ګټل شوي رایه بل کاندید ته واړوي د همدې په غبرګون کې لارون کړی و. محسن داوړ چې د پاکستان د سیاستونو منتقد دی تر دې مخکې هم څو ځله له وسلوالو پیښو سره مخ شوی دی. جنرال مبین غبرګون کې لیکلي محسن داوړه د اسلحې زور دې ولید، زما په هیواد دې د اسلحې په زور د حکومت چپه کول خبرې کړې وې کنه، خو بیا هم زما دغه حالت نه درباندې پیرزو کیږي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.